چکدره کې د شل کلنې ځمکې د شخړې د سولې حل لپاره د کمانډنټ دیر سکاوټ په هلو ځلو جوړ شوې لویې جرګه کې فریقین د شخړې د ختمولو اعلان کړی. تحصیل د سلی کې ونګ کمانډر د موسمي بدلون د کنټرول لپاره د فارس افیسر څخه د ونو د کر د اقداماتو په اړه خبرې اترې کړې. د مومند په مامدګړ شاتي مینا او شهید بانډا سیمو کې د پوځي چارواکو او ځایي مشرانو ترمنځ په جرګو کې د سیمې د سولې د ټینګښت لپاره د اغېزمن ګامونو په اړه سلا مشورې شوې. په سب ډیویژن بټنی کې د پوځي چارواکو او جهید علماو ترمنځ جرګه کې د منفي تبلیغاتو په مخنیوي کې د علماو کردار خبرې اترې شوې. د جنوبی وزیرستان کوټکایي کې پوځي چارواکو د حکومتي های اسکول زده کوونکو سره ملاقات کړی او هغوی ته د تعلیم په اهمیت آگاهي ورکړې. د شمالي وزیرستان په دتخیل تحصیل کې د نادرا دفتر د ودانۍ کار مکمل کړی شوی. دفتر به د مارچ تر لومړۍ نیټې فعال شي. د جنوبی وزیرستان په سراروغا شوغای سیمه کې مقامي وینګ کمانډر د خیرزګالۍ په توګه مستحقینو کې جامې او بوټان ویشلي دي.